ګن شمیر فعالانو په 402 مریض کال کې د نجونو پر مخ د خونځو او پانتونونو دروازو په خلاصولو باندې ټینګار کړی دی. په دې اړوان د پوهنې وزارت د پخواني موین محمد آصف ننګ نظر اخلم چې مهرباني کړې ده او د سکایپ له لارې په خپرونه کې راسره مل دی. ننګ صاحب سلامونه بیا هم او خپرونې ته ښه راغلاست. ستاسو په نظر طالبانو ولې تر اوسه د نجونو د زده کړو د مخنیوي په اړه قانع کوونکی ځواب نه دی وړاندې کړی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما په نظر هغه څه چې موږ اوس ټول وایو دا به اټکل او ګمان او تخمین وي د طالبانو د دریځ په اړه، اما یقیني معلومات او رسمي دریځ تر څو چې د طالبانو لخوا معلوم نه سي، د موږ دغه اټکل به د تعلیم په اړه همداسې دوام پیدا کړي. زما په نظر مواجه دلیل به وجود نه لري چې طالبانو کله هم ځان مکلف نه ده بللی چې ولس ته د مسلې توضیح کې بیان یې کې هغه حکمت او هغه مصلحت چې دوی لري د تعلیم په اړه، د دې محدودیت او بندیزونو په اړه هغه باید دوی بیان کړي. که اسلامي مسله یې خو ډېره واضح ده چې مسلمان ملت ته اسلامي دریځ بیانول دا خو ډېره ښه خبره، اما که دریځ نه وي زما په نظر دغه بندش به تر ډېرو کلونو پورې دوام. ننګ صاحب، د ملګرو ملتونو متخصصانو له نړیوالې ټولنې غوښتي چې پر طالبانو فشار راوړي چې نجونو ته د تعلیم اجازه ورکړي. آیا فشار نتیجه لرلی شي که لرلی شي؟ څه ډول فشار؟ زما په نظر نه، زه چې څومره د اسلامي عمارت سره له اصولو سره له اسلوبو سره او د دریځونو سره بلد یم، دوی فشار ته تن نه ورکوي. شل کاله جګړایزه فشار دی تلویخ 15 هیوادونو هغه ته له دریځ کې تغییر را نه وست. هلته په توهی کې هغه د یولس دوره مذاکراتو پاکله هیڅ دریځ ته دوی تن ورنک، او اوس هم چې دوه کاله دا د فشار په بندیزونه دي، تحریمونه دي، انزوا ده، نور به نو څه شی په کې اضافه سي، یعنې کوم فشار پاته ده چې هغه دوی ترسره کړي؟ او موږ وایو چې که دا فشار هغه پاته وي هغه ترسره سي نو طالبان به دې ته غاړه کېږي. زما په نظر داسې فشار نه پاته کېږي بې له دې چې بیا جګړې ته لاړ شي او یرغل ته لاړ شي، او دا زه فکر نه کوم چې داسې دې بیا واقع شي. ننګ صاحب، خو طالبانو دا هم ویلي دي چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو بندېدل دایمي نه دي او تر امر رسانی پورې انتظار وکړئ. تاسو داسې کومې نښې نښانې لیدلې دي چې طالبان د ژمن وي او په راتلونکي کې به د نجونو پر مخ تعلیمي مراکز پرانیسي؟ بظاهر خو نه لیدل کېږي. تاسې ګورئ چې کوم دلیل ده چې تعلیم بند شوی ده، هغه دلیل باید بیان سي. یعنې موږ چې وایو چې خلاصیږي که نه خلاصیږي دا په دې پورې اړه لري چې دغه سوال ته ځواب پیدا کړو چې ولې بند کړي. که دلیل د بندش عقیدوي وي او د فکر له مخې وي، زما په نظر باندې او همدغه رهبرۍ لخوا وي، بیا دا بندش دوام کوي. اما که د مصلحتونو له مخې وي، د نظام د تعلیمي نظام د اصلاح او سمون لپاره برنامه وي، بیا هم احتمال شته چې خلاص شي. نو که وضعیت همداسې دوام وکړي، ننګ صاحب، نړیوالو سازمانونو او افغانانو ته څه پکار ده چې وکړي؟ زما په نظر نړیوال چې کوم دریځ نیسي چې وایي چې موږ ته سره کرخه ده د تعلیم مسله، دا صحیح ده چې په نړیواله ټولنه کې او موږ هم د نړیوالې ټولنې د یو غړي په توګه حقوقي مسله دې ته وایو او هم دینی مسله ده چې تعلیم یو حق ده، اما د طالبانو لپاره چې څومره غربي هیوادونه سخت دریځ نیسي، دوی ته دغه خپل حکم حیثیتي په اصلاح حیثیت نیسي، نو بیا دوی له دې نه لا شدیده دفاع کوي. او که چېرته دغه دوی چې وایي چې سره کرخه ده، نو دلته طبیعي ده چې دوی وایي چې ولې تاسو ته سره کرخه ده، دې ته دا نور هم جنجالي کوي مسله او مغلقه کوي. ما په نظر هغه څه چې کوو غواړي نړۍ چې فیصله د مراودې او د تعامل له مخې له طالبانو سره تعامل وکړي، هغه ته نه د تعلیم په برخه کې نه، په نورو ټولو سیاسي برخو کې د نظام د رسمیت پیژندنې په برخه کې، د تجارتي تعاملاتو په برخه کې، د تحریمونو د لرې کولو په برخه کې، بیا کېدای شي طالب دغه نرمښت د جهان ته دی هم ورسره غاړه یوسي، اما که دوی سخته غاړه یوسي دوی هم سخته غاړه وړي، بیا نتیجه نه ورکوي، بیا کانفلیکټ ده، بیا خو تصادم ده. او په تصادم کې زما فکر باندې طالبان تصادم ته تن نه ورکوي.
د پوهنې د وزارت پخوانی معین محمد آصف ننګ، ستاسو د ارزونې نه ډېره زیاته مننه. کور مودان خوشاله اوسئ.